بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ګران دوستانو، هرکلی درته وایم. نن موږ په مایکروټیک راوټر کې په دې باندې کار کوو چې څنګه کولی شو ویب سایټ بلاک کړو. مثال غواړم هغه کسان چې زموږ له شبکې یا نیټورک سره وصل دي، هغه که د وایرلیس شبکې له طریقه وي یا کیبل له طریقه وي، غواړم هغوی یوټیوب ته اکسس ونه شي کړلی، هغوی باندې یوټیوب لاک کړم. د دې لپاره زه مایکروټیک راوټر ته دې سره وصل کېږم. بیا په مایکروټیک راوټر کې آی پي ته راځو، په آی پي کې فایروال ته. خو مخکې له دې چې زه فایروال ته راسم، اول براوزینګ کوم چې یوټیوب ما سره کار کوي که نه. مثال دغه ویډیو زه خلاصوم، یوټیوب کار کوي، ګورئ صحیح ده. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ګران دوستانو، یو ځل بیا درته ښه راغلاست وایم. که زه راشم له دې څخه وځم، راځم مایکروټیک راوټر ته. په آی پي کې فایروال ته راځو، فایروال برخې ته. په فایروال کې لایر 7 پروتوکول، دلته اډ باندې کلیک کوو، ورته لیکمه چې بلاک یوټیوب. تر څنګ راځم دلته کوم اړین کوډ چې د هغه ورته لیکو، صحیح ده. ډاټ پلس تر څنګ قوس شروع یوټیوب ډاټ کام. بیا راځم یو ورټیکل لاین اخلم، تر څنګ ورته لیکمه یوټ یو، صحیح ده. ډاټ بي ای ورټیکل لاین، تر څنګ ورته لیکم چې یو وای ټي آی ام جي ډاټ کام، قوس بند تر څنګ ډاټ کوم او سټاریک. که دا لږ غټ کړم تر څو تاسو ته ښکاره شي. په دې شکل باندې موږ شی کوو. دا کوډ دلته ورته لیکو د یوټیوب د بلاک کولو په موخه باندې. دا اپلای کوم، اوکې کوم، ما سره دغه برخه جوړه شوه. اوس راځم فلټر رولز ته. په دې کې موږ اډ باندې کلیک کوو، بیا راځو په جنرال کې فارورډ انتخابوو، اډوانس برخه کې راځو لایر 7 پروتوکول چې موږ کوم بلاک یوټیوب لپاره جوړ کړی و هغه باندې کلیک کوو، او راځم په اکشن برخه کې څه کوم، ورته وایم چې دا دې موږ سره چی سي ډراپ سي. کله چې یو څوک براوزینګ کوي د یوټیوب د خلاصولو په موخه باندې، هغه په چی کېږي کار نه کوي، هغه به ډراپ کېږي. تر څنګ راځم کمنټ ورکوم چې بلاک یوټیوب، صحیح ده. اوکې کوم، اپلای کوم، اوکې کوم. ما سره فلټر رول چې د هغه هم جوړ شه. اوس که زه راسم راوټر څخه وځم، بیا راځم راوټر ته لاګین کېږم. دغه رول ما سره جوړ شه. فایروال برخه کې لایر 7 پروتوکولز او فلټر رول چې کوم د هغه موږ سره ګریډ شوه. اوس راځم براوزر ته. که زه غواړم دلته یوټیوب سرچ کوم، یوټیوب ډاټ کام، دا برخه به ما سره کار وکړي. اوس یې ګورو، یو بل ځای هم براوزینګ کوم، ما سره یوټیوب ایکن دلته شته، شارټکټ البته. دا ګورو چې دا خلاصېږي، کار کوي که نه یې کوي. ځکه موږ هلته چیک کړه، هغه اکشن مو ډراپ کړه، یوټیوب موږ څه کړو، هغه مو بلاک. ګورئ کنیکټ ټو د انټرنیټ. اصل کې ستونزه د انټرنیټ سره وصل کېدل نه دی، بلکې ستونزه دا ده چې موږ یوټیوب بلاک کړی دی.